پختون پا انصاف پیج. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے گرو دا سعودی عرب آغا رونا دی آغا غرونا دی افہام آئل چھے بدے کے منگا کم سے کم وہ گھنٹوں نہ انتظار نہ پس راپے خود لو اور دتا تو نظر بان راضی کہ سمر رش جوڑ شوے رہے اور دمر ٹریفک تھے بدے بانے تقریباً پدے کے 12 ٹرمینل دی چھے رنگ کراس کی ہو اور لگا سمرا پگرانہ بانے لگا زمونگا دا زندگی کے لیے گی لگا سحر شی شپشی اور بیا سحر شی ہم دغا گرزو اور ہم پدی رڈون و پاسا ہو اس پتی گرانہ دادا چی لگا دو گھنٹوں نہ لانتے پہ انتظار ولاڑ ولاڑ دائیں نہ پس منتجت ملاؤ شو ہم روانی پس سفر بانے ملکر سعودی عرب دا زندگی بلکہ دیوات دا کوئی مسافر چی کم دینو دیرہ زندگی ہم تک تکن دے کڑم و سرائی او تیری گی نو بس ملگرو ماں ویچی راش سب سپانن دا یو ویڈیو کما او تا سر اکم شیئر کما نو ملگرو دا اوگو رہی دا دوم تکنیکنا سختے دا تا سو اوگو رہی چی دا پیسا دیر پا گرانا بانی پیدا کی گی او خرچکی گی دیر پا آسانا بانی نو مطول ملگرو تا خواست دے اچھی ویڈیو ہو رہے مکی ملگو سر شیئر کئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے مسافر چی تلاڑی پا ما سے تیری گی در تب سوائی مگران خو بس خطیری گی اے مسافر چې تلاړی په ما ستیریږي درته بس وایم مگرانه خو بس ختیریږي داستا چنوم پخله زاخلم نو قیامت جوړوي داستا چنوم پخله زاخلم نو قیامت جوړوي د کور واړه او لوی بیا ماته د هر ستیریږي خوار شیدل تمکه و د مینی قصې ملنګ خوار شیدل تمکه و د مینی قصې دل ته خروق خلق پشان لکړاند تیریږي او پدغه لار ازغی مکر اغیار غرق شي پدغه لار ازغی مکر اغیار غرق شي پدغه لار خو سر خوړلی پښتانه تیریږي او د کمی مورچی کل زویزی د سفر پلوری د کمی مور چې کل زویزی د سفر پلوری د هغه مور خو بیا روټه او نو بتیریږي اے د کلونو مسافر ته خو نه خبر اے د کلونو مسافر ته خو نه خبر یو خدای خبر دی چې زما پزړه بس تیریږي ستانه بغیر وختونه چرته په ماخه تیریږي بغیر وختون چر تپ ما خطیری گی حبیبا ستاپا جدائی کسم ترا خطیری گی حبیبا ستاپا جدائی کسم ترا خطیری گی